वो कहते हैं ना कि मौत का कनवा। अभी नीचे आप लोग देख सकते हैं इतना ख़तरनाक है, इतनी दूर से ये पानी लेकर आ रहे हैं। ये आप लोग देख सकते हैं कि ये इसी हालात में ये पत्थरों का काम करके ये तंग गलियाँ, पहाड़, पत्थरों के बीच अब हम यहाँ पर आ गए हैं इस घर में। जैसे मैंने वहाँ पर आप लोगों को बातें की हैं कि यहाँ पर कैमरामैन रास्ते पे गया है, ये मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये घर हैं और वहाँ पर वो रास्ता भी आप लोगों को दिखा रहे हैं और ये घर हैं। सामने का दीवार भी नहीं है तो लोग ऊपर से आधे जाते हैं। यहाँ पर हमारे बहनें होते हैं, हमारे माएँ होते हैं, वो पर्दा कर कर के बहुत तंग हो चुके हैं। ये जो बच्चा है घर के लिए काम काज भी करते हैं और आप लोग ये देखिए, ये सिर्फ ऑपरेशन की वजह से रह गया है कि इनका ऑपरेशन भी करना है। ये आप लोग देख सकते, बेटा आप लोग थोड़ा सा उठिए, लग उतरेगा। ये मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए, ये लगदा से तोशा, ये इसी हालात में, इसी बदन में जो माजूर भी है कि ना, वो जामन नहीं करना लूट के ना द्रेवर के द्रेव या सलूर जिना के थे सलूर जिना के तसो ना दरत वो इतनी चीज़ कानो कार लाजे न तो बता कानो कार के करना तब टप को ऊपर उड़े के तब बता न बच्चा ना शुभ बता वो पे सुबह राउडू और दी उबो दरा सदा बच्चा सबा कम नहीं शुभ ना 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 सबा कम हाँ दामाशू मचे दा लूट के चीज़ दा दी दस मसला दा ये दा जख्म कुलमो के जख्म दे कुलमो के जख्म ओ वस वस मिनट से चीवे कम होला مور سنگ اخی بس خیر خلای مور دا ول دا بچی چې کم نه دسته ستا دا ما می مسید بچی نو سید دا تیمان بچی می بچی تیمان نه کوټه لاری نه ماته راځه ګرامات نه کوټه شته ها دا برانډې لاری نه ماته بچی بس په خیر توبم دي دا ما جنا مور دا تو وای کنه دلګه خو زمونږ خويندې موسیږي ټیک شولا په دې لار خو به خلک زیرا زیرا کوخ کاری نه ولې نه کاری دا هم لاړ دې غرا وال خو ټی ټی کوي دا په خپل باندې په خپل لګیای ماته کې بارو را کوم نه دا چې په دې باندې دا خلک زیرا زی دا لار دا کنه نه دا چې دا لار دا پتی خلک زیرا زی نو تاسو دلته څه کوي کټونو کې پراته بس ته دیری غرا تیری کې ټول خلک ها او بزا چې ناش چې لا کې نه دا ماشو مجاري بس وجا دا بس او پر مو کې خوږه بس زخم دی وته زخم ته مجبورای نه راي ها او دی ماشو می د سمسره بچی ته لګرا پاسه را پاسه لګا ټولټه دستونی را پاسه بس نه سروانه دی خو را ولې دلته وتروا جاړه ولې ما سر یو دو خبرو کا دو خبرو کا دو خبرو کا د دې کور حال احوال ما تاسو ته په کیمرا باندې شو کو په کم سخت سره دل کې دوی جون کوي دوم زما لري را تک صرف د دې خبرې د پاره چې د دې ماشوم د پاره اپریشن وکړي شي د دې ماشومانو علاج وکړي شي که څوک ډاکټر صاحب وي ډبګری ګارډن کې په خبر کې نو د دې رور د شمیره چې کم دی نو هغه تاسو ته په شیشه باندې راځي نو که تاسو د زړه رابطه وکړله او د دې ماشومې علاج د پاره دوی تاسو راوغوښتل خو یوازې راوغوښتل نه دي ځکه چې دې دلته کې د کاڼو مزدوري کې 300-400 روپیا رس پیدا کوي بیا د هغې نه پس د هغې دومره لرې ځای نه اوبه راوړل نو ډېر په سختو سره ژوند کې د دې ځای نه هلته کې دا ملاګورو د دې ځای نه ډبګری ګارډن د تلل او بیا واپس راتل پوره ورځ ماتیږي دیاړي خرابیږي او د ګاډي خرچه راځي نو دې کې ډېرې خبرې داسې راځي زیم که دا څوک الله والا ډاکټر وي او د ده لپاره د دې د بچیانو لپاره دا علاج کوي دا یوازې دا نه ده چې لکه دی به پېښور ته ځي ډبګری ګارډن ته به ځي او د علاج لپاره به ځي بلکې د ده سره کرایا هم نه وي څنګه چې تاسو سره ما مخکې خبره شیر کړه چې دی دلته کې په د کاڼو مزدوري کې دا غریزه علاقه ده زموږ د دې ځای د خلکو بس کار کسب وي خو یا په یا چېرته د سورنګ والی یا چېرته د کاڼو مزدوري کړی یا چېرته د ټرک سره ډرایوري یا چېرته د ټرک سره کلینډري خو چونکې دا رور چې کم دی نو خپل د کاڼو مزدوري کې کاڼي ماتی او 300-400 روپۍ پیدا کوي نو پای کې خو خېټه ساتل ډېر ګران کار دی ځکه چې نن سبا کومه مهنګایي ده نو چې حصم نه وي زر روپۍ ورځ په هغې باندې لګي نو دا رو خو 300-400 روپۍ دی اړیکې بیا داسې بیماری شي دا ماشومه هم بیمار ده دا ماشوم هم بیمار دی دغه وړه ماشوم هم بیمار ده دغه هغه جړه پریاد تاسو په خپل باندې وورېدو هغې ته ډېر زیات تکلیف دی نو برای مهرباني که څوک ډاکټر وي
د شمیره نمبر په شیشه باندې راځي د یو سره ډایرکټ تړو او ساته خدا ډیر د لری زید ډیر غریب سره دی نو کو څوک داسي وي در لپاره سپیشل گاډی را لګي یا د گاډی کرایا هم وسره ورکي ډیر او بهتري باقی ستاسو رستا سو همدر اينه د گلدون نساسو اجازه غواړي خاد او بادو سه د لفامن.